ستا په عشق مستانه ما دې بولی دیوانه کسل زل پر سوځې کمیم بستا ز پروانه د به حد محبت له دنیا کړم بیگانه ستا په عشق مستانه ما دې بولی دیوانه لتا نه سپت مې دې سب کړم څه بهانه چې ذکر داستان کزړه بوله ویرانه نمرت سرور کتا ظاہر کا دوستانہ ستا پہ عشق مستانہ ما دی بول دیوانہ کالائم خوبندیم کا متاثر دا زمانہ للی پا قدر خوخیم دا وحدتیم ترانہ لسپیسل اقلی ما خوالی ددانہ ستا پہ عشق مستانہ ما دی بول دیوانہ نمونن یہ حس مثال کبھی تول پا پیمانہ ما وصال ستا په وصل کړه مې بند مې خانه ما وصال ستا په وصل کړه مې بند مې خانه یو خوا د دنیا بل د باغ مونا خدایا څنګه به سنبال کړم دا غمونا زه خو ادنایم څنګه بدانا شما چې سره ټول کم د هر خوا غمونا اے رب ته مې د هر اے پردادار شا بل خوا نشم وړلی د ګنا غمونا دا چا پر یزید باندې الزام تړلی چا په یزید شمار کړه کربلا غمونا خدای ستا په سره یې کعبه پرېښې خدای خپله وکړې ابرهه غمونا وصال له ځان سره حساب وکړه سحر ته مه پرېږده د بېګا غمونا سحر ته مه پرېږده دا تبیگا غمونا